السلام علیکم اقتصاد نړۍ ته ستړي مشي په خبرونه کې د داسې لوی الوتکې د جوړېدو درته وایو چې د نور الوتکو وزیر لیکدول شي له پاکستانه د ستانه شوی یو داسې افغان کیسه هم درته لرو چې خپل وطن کې د کاروبار د غوړېدو راته وایي کر سره پات شي ډیر نور نړیوال مطالب هم لرو خو پاین له افغانستان نه کوو د افغانستان سوداګری وزارت وایي تم لري روان کال کې د حواله لارې آذربایجان متحده عرب اماراتو ترکیه او سریلانکا ته د افغان تولیداتو لیګل پایل کړی د سوداګری وزارت په وینا د دې کار لپاره یې تخنیکی مطالعات پیل کړی او په یادو هیوادونو کې افغان تولیداتو ته د مارکیټ لارځونې وروسته به عملی چارې پیل کړي افغانستان تیر کال د هند پلازمینې دیلی او ممبئی ښارونو ته هم هوایی دالیس پرانستای او چې نږدې د 15 میلیونو ډالرو توکې تر اوسه وړي دي افغان حکومت هڅه کوي خپل کورنۍ تولیداتو ته په بهر کې بازار پیدا کړي د نړیوال بانک کی وی سروي هولې وچ په افغانستان کې شپاړل سلنه کورنۍ لکتر لګي او غړې په بهر کې کار کوي ځینې وی بهر لوی او کوچنی پنګونې هم کړې دي اوس یو شمیر بیرته افغانستان ته مخه کړې او هلته پنګونه کوي شکر الله له پاکستان خپل پنګ افغانستان ته وړي وای وطن کې د کاروبار لپاره ډیر فرصتونه شته د کډوالو په اړه د ریپورتونو په لړ کې او لې اطرافي د شکر الله لیدو ته ورغله یو نوم شکر الله دې لس کالم پاکستان کې تیر کړی په شپاړس کال مخکې وې ته خپل وطن ته راغلو هلته موږ دغه دکانداری او کاروبار وکول مې زما ورور دلته کابل لراغه د کرسې په اول وختو کې نو دلته چې حالت ولید چې د اوسېدو وړلې او وطن کې ان شاء الله د نسبی دغه و آرامي و نو ماته زنګ راو او چې غټه سوداګانې دکان لمر راوړه او چې مونږ د کړې د انتقال لغه کو کابل کې کور په کارانی ولې کور را انتقالو په ما ډیر من پی تاثیر وکړ هغه هغه وخت پی سی اوګانې د موبایل نه وي ا پی سی او والا ماته چې خیریت خو وي ستارنګ بیا هی تغییر وکړ ما چې دغه سی ورو می زنګ راواله دی او زه خپل ډیر د سی حالت سره مخ شوم چې تل تبه مو سکه مګر بیا چې دل ترغلی دوه مشتن د کور په جوړولو منی تیر کړل او کاروبار می شروع کوم غا د لرګو ټال خنتی جوړ لخوا نو سره خپل کاروبار کې مهنت او خواري کوي ان شاء الله نتیجه خی بیا ورو چې کله هغه کار مخ په خرابېدو شو کانکریټي کورونه شروع شو سیخ ګول شو دغه شو د لرګو کار ځای پش بیا ما د موبایل او سیم کارتونو کریډیټ کارتونو موبایل دغه یو نوې پروسه د کاروبار می شروع هغه پسې مې وروسته بیا د هوټل کاروبار شروع چې دلته سیخ رستوران نه و چې څو کینی یو یار دو سر ډوډۍ خوري دا نو دا سجی چرګانو کاروبار هم به بلار شو د خیرو به ګورو په لومبي ځل په کابل کې دا منګه ابتتاق نه دلته خو نتیجه خو کامیاب شو اوس په سوونو په زرونو نفر په دې کې کار روزګار کې د دې لارې نه خپل حلال رزق ګټي خپل کور دوی هم ټول د پاکستان نه راغلي دي او ټول د صفت په تشویقي جنبه مادل تر غوښتي دي چې راشي د خپل وطن دې دغه او ټول خوشاله دي خپل کار منی راځي دي خپل تنخواه منی راځي دي د دې خپل وطن باندې راځي دي نو ټول خپل شالتیا سره موږ سره سیده یو وندي والے او ورورې په ماحول کې کار کوي ما سره تقریبا اوس 12 کسان پهلن پکار دي چې په سپنن وای کې دي درې کسان یو و کسان په هوټل کې ما سره دي درې کسان دلته دي دوه د بیرون دي ما همیشه خپل هوادوالو ته ویل زګه ما د غزي حالات هم لیدلې دي او د دې حالات ما ته معلوم دي نو زمې شو زره باسونه کوم هتاه خپګان ته سره وځو چې ولې ناراضه خو زم دغه سیوم او بیا راغله له خدای پاک مهربانه ده په خپل وطن کې هلته یو کاروبار کو دل د درې کاروبار دي دا ټول د خپل وطن برکت ده هلته موږ نشو کولای نو په دې باندې زغو نه خوشمن دي ما چې اوله کې لګ سختي وی مشکلات وی دوی چې دي نن تلال ته تیارې قالینې اوارې نه وي د شکر الله د کاروبار کیسه مورده په پاکستان کې بیا حکومت وایي زرګونو هغو کسانو سره د وظیفو په مندلو کې مرسته کوي چې لوړې زده کړې کړي خو روزګار نه لري د پاکستان د تعلیم اعلی کمیسون داسې پروژه پیل کړې چې د آزموینو له لارې وظیفو ته کاندیدان پیدا کوي د کاندیدانو عمرونه بعد تر 150 کلونو وي او څلور میاشتې ټریننګ یا زده کړې به هم ورکول کیږي هر یو ته به تر 15,000 پاکستانیو کلدارو ورکول کیږي په پاکستان کې او افغانستان کې دوه هیوادونو کې ډیر ځوانان شکایت کوي چې لوړ زده کړو وروسته کاری فرصتونه ورته نه برابرېږي
په دوبه کې بیا څه باندې 2.5 میلیارډ ډالر پر هغه پروژو لګول کیږي چې ل ایکسپو 2020 نړیوال سوداګریز فیسټیوال سره تړلې دي. یو ریپورت وایي د دې فیسټیوال لپاره د ودانیو پر جوړېدا او ترانسپورت به 15 میلیارډ ډالر لګول کیږي. 14 میلیارډ ډالر به د کورونو او 15 میلیارډ ډالر به پر وټلونو او د موټرونو پر تمځای ولګول شي. د مختوم نړیوال هوایي ډګر په پراخېدو به هم 8 میلیارډ ډالر لګښت راځي. تیر یو لسیزه کې هوایی چلن کم ساره پرمختګ کړی او داسې الوتکې هم جوړې شوې چې تر 400 کسان وړل شي. خو د دې پرمختګ پر وړاندې ډېرې ننګونې هم وي. ایرباس چې د اروپا لروبر کې کمپنی لري د خپل الوتکو د لویو پرزو لکه د وزرونو په لیکدولو کې لستون سره مخامخ و. اوس یې حل لار موندلې. راځئ نور په دې ریپورت کې وګورو. دا د ایرباس بیلوګا په نامه الوتکه ده چې د ویل کاپ یا ماهی پڅیر کاری خو مهمه دنده ترسره کوي. دا الوتکه د نورو الوتکو وزرې او پرزې له اروپایي فابریکو نه هامبورګ او تولوز ته لیږدوي. خو یو ستونزه شته، د بیلوګا اوسنۍ الوتکه په کافي اندازه لویه نه ده. نو ایربس اوس بل لویه الوتکه جوړوي او هغه دا ده، د بیلوګا ایکس ایل الوتکه. دا له اوسنۍ ماډله اوږده، پراخه او لوړه ده. دا الوتکه کولای شي په یو وخت کې د ایربس ای 350 الوتکې دوه وزرې ولیږدوي. اوسنۍ ماډل یې یوازې یو وزر لیږدولی شي. نو څنګه به جوړیږي؟ ایربس له یوې عادي ایربس ای 330 ماډل الوتکې سر لری کړی او بیا یې په نوې بڼه جوړه کړې ده چې د کارګو لپاره لوی دهلیز ترې جوړ کړي. ایربس یوې لویې لیږدونکې الوتکې ته اړتیا لري، ځکه تولید یې په ډیرېدو دی. په ځانګړي ډول د ای 350 الوتکې چې کولای شي په یو وخت کې تر 350 زیات کسان ولیږدوي. د بیلوګا الوتکه د لیږد رالیږد په برخه کې یوه مهمه کړۍ ده. لدې ډیر هم وړلی شو. موږ کولای شو په یو وخت کې د الوتکې د یو وزر پر ځای دوه وزره ولیږدوو. دا په دې معنا ده چې دا الوتکه به د الوتکو وزرې له بریتانیا بریمین ته او له بریمینه تولوز ته لیږدوي. دا الوتکه به د نورو پرتله دوه برابره کار کوي. ټاکل شوی د بیلوګا ایکس ایل الوتکه به په راتلونکي کال کې کار پیل کړي، خو دا به په آسمان کې تر ټولو لویه الوتکه نه وي. د بیلګې په توګه د بوئنګ الوتکې هم خپل بارلونکي الوتکه لري. دا د 240 الوتکه ده او د اروپا له تر ټولو لوی الوتکه هم لوی ده. نو خبرونه د روغتیا نړیوال سازمان په یو ریپورت راټولو کڅه هم لخوا شنوون کده په افغانستان کې وایي او یا سلنه خلک د اقتصادي ستونزو له وجې روغتیاي خدماتو ته لاسرسي نه لري. د افغانستان حکومت هر افغان ته اوس په کال کې د روغتیاي خدماتو د ترلاسه کولو لپاره یوازې 15 ډالر چې درې نیم سو افغاني کېږي ټاکلې دي. د روغتیا د نړیوالې ورځې سګنۍ شعار بیا دا و چې روغتیايي اسانتیاوې د ټولو ته ورسول شي، خو افغان مسؤلین بیا وایي د دوی د کمزور اقتصاد له امله دغه هدف ته ځان نشي رسولی. نو له همدې سره مو د اقتصاد له نړۍ د خبرونه هم پات رسیږي. بیرته ورګرځم سنه جانې ته. ډېره مننه حافظ جانه. او هیله ده چې دغه ستونزه هم په افغانستان کې حل شي. نو دا خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي. خو کوم پوره نه وی لیدلې او یا غواړئ بیا وګورئ، نو د څلور ساعتونو لپاره پر پاڼه باندې شته چې کولی شئ وی ګورئ. بي بي سي پښتو ټي کام ته چلار شئ. هلته نور ویډیوګانې ځانګړې مرکه او د پښتون ژغورنې غورځنګ د مظاهرې په اړه تازه جزئیات شیبه په شیبه پکې خبرېږي چې خامخا به مو خوښ نو سر ورکړه کوي. د ژورنالیزم پوهنځی او نور پاڼې هم لرو. کوم خوښه وتلی شئ. نو خبرونه مو همدومره وتر. سبا مخام شپږ نیم بجو. هر چی چې یاره مخشاله او خوندي وسی. ښه وخت او خوشبخت.